منوالو ماته ډیر منوال وي تاسو د پښمنی ریکارډینګ نه کوي نو اکثر زه چې کم یم کنه نو بس زه مصروفه شم نو په دې وجه باندې باندې ویډیو هی رشي او په دې وجه باندې زه خپل ویډیو نه کوم نو بس په دې وجه باندې اته زما مصروفه شي نو بزاله دې خو منډو وخله خو منډو وخه بس په دې وجه باندې ویډیو پاتې شي او چې داسې ټایم ملاوېږي نو ولې نه ویډیو به خامخا کوو د روژماتي ویډیو به هم کوو د پښمني ویډیو به هم کوو او دغه شان خاص یم زه له مخصوص خوتن نه پس راځم خبرې خپلې کوم خو خیر نن ما ته بس ټایم لږ دی وخت کې فالتو نو ما ځکه تاسو له ټایم درکو او ما ځکه تاسو سره خبرې وکړي ما خوستن نه پس ولې چې ما خوستن نه ځانونه بیا وشي بیا مونځونه یې اورو تراوي نو په دې وجه باندې بیا راځي په وجه هم ټایم نه ملاوېږي نو ځکه بس ما خپل ټایم وروسته او تاسو سره مې خبرې وکړي ما چې لږ د مینهوالو علاوالو والا چې زما مینهوال څنګه دي خو بس ما خو بیا هم وویل چې زما مینهوال به بالکل ټیک ټاک وي امید دی چې زما مینهوال به بالکل ټیک ټاک وي او خیر خیریت سره به وي ډایرکټر صاحب راته وویل مینه نو ډېر سره زه خبرې نه کوم مې ولې وي بس مینهوال دي چې وي ستاسو خبرې خوښوي نو زما څه کوي چې زه تاسو سره خبرې کوم مزه صحیح ده مزه به خبرې وکړم دا اوس خبره نه ده په دې وجه باندې زه لګې یم تاسو سره خبرې کوم او زه ډایرکټر صاحب لګې یم کیمره نیولې نو ما له ریکارډینګ کوي او هغې ته ما ویل خبرې وکړه خو هغې ویل نه وي زه خبرې نه کوم بس تاسو خبرې وکړي بس دا هم ډېره نو بس ویل زه صحیح ده ولې نه وي بس زه به خبرې وکړم دا څه خبره ده خپلو مینهوالو سره به زه خبرې کوم زما مینهوال دي مینهوالو بس ما